اصل کې دا د یو سوال مقدر جواب دی. د اهل کتاب ووی لا نعلم دینا شرا من ذلك، دی به وی مونږ ستاسو د مسخري زګه کو، ستاسو د دین پورې خندا زګه کو، په تاسو مسلمانانو سره مونږ زګه نه شاملېږو، په نبی علیه السلام ایمان زګه نه راوړو چې ستاسو د دین نه خراب دین مونږ ته په دنیا کې نه ښکاري. د عیسایانو یهودیانو به دا خبره کوله چې مونږ ځکه ستاسو په دې دین پورې مسخري کو او تاسو کې غیبونه راوباسو چې ستاسو دا دین چې دی اسلام د دینه بدتر دین العیاذ بالله په مخ ځمکه باندې بل نشته. نو الله جل شانه دلته کې دغه جواب وکړه، دغه سوال مقدر جواب یې کړی دی چې قل اوه ته ای پاک حبیبه هل انبئکم آیا زه خبر درکړم تاسو ته بشر من ذلک په ډېر بد سره د دینه مثوبتا په اعتبار د بدلې سره عند الله په نزد الله، یعنی په اعتبار د بدلې سره په نزد الله د ټولو نه بدترین خلق څوک دی؟ هغه څوک دی من لعنه الله، هغه څوک دی چې لعنت کړی دی په هغوی باندې الله وغضب الله او غضب کړی دی علیه په هغوی باندې الله پاک د بدلې په اعتبار سره د ټولو نه بدترین دین د هغه خلکو دی چې کومو خلکو باندې الله غضب کړی دی او په کومو خلکو باندې الله لعنت کړی دی. نو لعنت دا په عیسایانو باندې کړی دی او غضب دا په یهودیانو باندې کړی دی. مونږ وایو که نه سورې فاتحه کې مونږ وایو که نه غیر المغضوب علیهم ولا الضالین، نه د هغه چا لار غواړو چې په هغې باندې عذاب کړی شوی دی او نه د هغه چا لار غواړو چې هغې ګمراه شوي دي لعنت پې شوی. نو الله وایي چې د بدلې په اعتبار سره بدترین دین د هغه خلکو دی چې په چا باندې لعنت الله کړی دی، په چا باندې غضب الله کړی چې هغه یهود او نصواره دي. تاسو خو مسلمانانو پورې خندا کوئ چې ستاسو دین بدتر دی، لا یعوذ بالله. خو د مسلمانانو دین بدتر نه دی بلکې تاسو چې کوم خپل دین جوړ کړل الله چې کوم رالیږلی دی خو د الله چې کوم رالیږلی دین دی یهود او عیسایانو په هغې باندې عمل کولی نو بیا خو به خامخا اسلام قبلو. خو دوی ځان له خپل دین جوړ کړی دی، تورات کې تحریف کړی دی، انجیل کې تحریف کړی دی، نو هغه تحریف ته بدتر دین وي چې کوم د الله د طرف دی هغې ته بدتر نه دی ویلی الله. چې کوم دوی ځان له خپل دین جوړ کړی دی نو هغه دین بدتر دی او هغه خلک بدتر دی. من لعنه الله هغه څوک د بدلې په اعتبار سره بدتر دی، د هغې خپل جوړ کړل شوي دین بدتر دی. لعنه الله چې په هغوی باندې الله لعنت کړی دی. وغضب علیه او الله غضب کړی دی په هغوی باندې. وجعل منهم القردة او ګرځولی دی الله منهم القردة د هغوی نه شادوګان والخنازیر او خنزیران دی جوړ کړي دي. وعبد الطاغوت او دوی بندگی کړې ده د شیطان، د یهود او نصارو. د بحر قلزم په غاړه باندې ایله کلي آبادو، دا واقعه مخکې تېره شوې ده. نو الله جل شانه دې ته حکم کړی چې د خالي په ورځ باندې به میان نیسئ، ځکه څنګه چې زمونږ په دپاره د جمعې ورځ مبارکه ده، د یهودیانو دپاره د خالي ورځ او د عیسایانو دپاره د اتوار ورځ مبارکه دا د عبادت ورځ وه. نو دوی به چې کوم دی میان نیول. په دې کې بیا مفسرینو لیکلي چې درې ډلې جوړې شوې. یوه ډله هغه وه چې هغې دوی منع کول، دی بلې هم منع کول. یوه ډله هغه وه چې دوی به د خالي په ورځ باندې ښکار کو، دې دوو به نه کو. نو څه وخته پورې د یو ډله لګیا وه دوی منع کول، خو چې ستړي شو هغې یو طرف ته کېناستل. دې دویمې ډلې تر اخره پورې دوی منع کول خو دوی نه منع کېدل. اخره کې د دې دواړو ډلو چې کوم دی جدا شو، چې کوم ښکار کو یو طرف ته شو، چې کوم ښکار نه کو هغه بل طرف ته شو. سار چې کوم ښکار نه کو دوی د کورونو راووتل، چې کوم خلکو ښکار کو د هغې کورونو کې خاموشي وه. دوی راغله چې معلومات یې وکړل نو ورونه یې بند وو. نو څه کسان ور واوړېدل په دیوالونو په ورونو باندې چې ویې کتل د هغې نه شادوګان او خنزیران جوړ شو. چې کوم هلکان وو د هغې نه شادوګان جوړ شو او چې کوم بوډاګان وو د هغې نه خنزیران جوړ شو. او دوی به ورته ویې ته پلان کېږي نو سر به یې وړه کو او جړل به یې سترګو نه به یې اوښکې به یې دلې. 3 ورځو پورې ژوندي وو. د 3 ورځو نه وروستو بیا چې کوم دی ټول ختم شو. دا اوسني شادوګان یا خنزیران د هغې په اولاد کې نه دي، دا جدا مخلوق الله پیدا کړی دی. هغه 3 ورځې پورې په کوم قوم چې عذاب راشي هغه الله پاک ژوندي بیا نه پرېږدي. نو 3 ورځو پورې دی ژوندي بیا وروستو الله پاک خلاق کړي دي. نو الله فرمایي چې د هغه خلکو دین بدتر دی. وغضب علیه چې غضب کړی دی الله تعالی علیه په هغوی باندې. وجعل او جوړ کړي دي الله تعالی منهم القردة د هغوی نه شادوګان والخنازیر او خنزیران دي جوړ کړي دي. وعبد الطاغوت او د هغه خلکو دین بدتر دی چې هغوی بندګي کړې ده شیطان د طاغوت. طاغوت هر هغه څیز ته ویلی شي چې د الله نه علاوه د بل چا عبادت کېږي. هر هغه څیز
هر هغه سیز چې د الله نه علاوه یو د الله عبادت کی خو الله دی، خو د الله نه علاوه د بل کوم سیز چې عبادت کیږي نو هغه سیز ته چې کوم دی طاغوت ویل شي. او شیطان دې مراد دي، شیطان هم دی عبادت نو وعبد الطاغوت او چا چې بندگی کړي د شیطان نو دغه خلکو دین بدتر دی. اولئک هم دا خلک دي شر مکانا، اولئک شر هم دا خلک بد دي مکانا په اعتبار د مرتبه سره، مکانا په اعتبار د ځای سره، نو ځای د دې خلکو کوم ځای دی؟ جهنم دی، نو ځای بدتر دی. واضلوا او ډیر گمراه دي عن سواء السبيل د برابر او حق لارینه، نو ځای جهنم دی او دنیا کې گمراه دي، هدایت طرف ته نشي تللی، د هدایت نه ډیر زیات لري دي، په کږه لاره باندې روان دي. سړی په کږه لاره باندې روان شي نو خپل منزل مقصود ته نشي رسېدی. سړی وي د زما امبېلې ته او د نګرې په ګاډي کې ناست دی، امبېلې ته ورسي نشي رسېدی. چې سړی چې کوم دی دې طرف ته مخ کی طرف برابر کړي، نو پیاده ځینو کو زیاتې 15 غنټې کې 10 غنټې کې پیاده ورسي امبېلې ته، خو دې طرف ته مخ کړل نو دې نشي رسېدلی. دا کشن یهود او نصارا چې نو هغوی د هدایت نه ډېر لرې وو، په دې وجه باندې د دوی په زړونو کې دننه ضد پروت و، خپل زړه لوښی نه خالي کو، د اصلاح په نیت راغلی نه وو، نو د دې وجه نه دوی د الله هدایت ډېر کم ورته نصیب کړی دی. واضلوا او ډېر ګمراه دي دوی عن سواء السبیل د برابر او سمې لارې نه، نو د آخرت په اعتبار سره ځای چې کوم دی جهنم دی، او د دنیا په اعتبار سره ورته هدایت نه ملوي، د هدایت نه لري.